دا اوس مون روانو ناران تا اولار کې ودری دو لگا ار کو اشتا موسم نه نه مړه از څنګه پیچه گاړه هونه دی بچا ادا ټیګه دا لمن خطا کرو ویډیو کرا کوم فو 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 دا کوم تصویران را جوړه کوم ویډیو را ل ظالما السلام علیکم دا زمغه واپسی د خپل کور ته مشته بس نه ټیګه دا رسیدو جلې نه نشته کې بس سفرو نشته کې سې دیلې کا دا زم خزانچی دی خزانچی نشته کې سې دی کار خزانچی دی شي پای چنا ملای چا څه خو هی وته نه نه لوي ها ها بیا سې دی او دا یو کس سوې مالې پسان له یو پړ چنا راو دا پسان له یو چنا دا روټه زپلې دی روټه زپلې دی ٹھیک ہے یار بس د دوه روټه نه هټه زغور دی روټه زپلې دی درې ورځې روټه نه وخړې دی زغور بس دې زغ زورو بس 15 روټې وایې دې بیګار بس نن دې تاسو روټې مو بیګا خورې دې ولدار چې انسان نه دی ها رکو پکېستا چکر کې دا کس روټې زپلې دي مخ سترګې ورته ور پرې وته چکر کې خلک چوکړې شي هشته شي خلک چوکړې شي دا بګې نورم تور دا بګې نورم تور جو دا دې ظالم دلاسا دا ظالم خزانه دا دې دلاسا اغه امیر پورې ما سټو کې کولا ده نه هو الله ها وو پورا کول ظالم پټیم ټیمار یو شپ برابر وو اوس ناشتی ته فهد انسان ریسټورنټ کې ها زبیم زه ته به وو مېرمن ولا او جلال لزر نور را غوندو بیا بازار کې جی یا ته خیر غوندو هو یا هغه کو سلندر را غشید با کلو غزم پکې واچو ته کوم موږ دغه ته شروع کوم بس پلار د درې درې په چپا هغه ترکاری پیو شو په هغه ها دا نشتراله تیار چنه هو منظر هشتر دی ها ہاں خوراک نہ لے کے آتا تھا حسین نے پلیٹ پہ وہ تو بس اس پر پوزا پہ چلے انڈر اوڑ پورا گرمی دی ارے گرمی پکو لے بچہ گرمی صحیح دی کہنا یا گرمی صحیح بھی کہنا لے اختر یوں خروچی لیکن ایک سب ہوگی کہنا بزن بھی روٹے بھی زناور نو زناور شو زناور جو ور دا بس شي جان دلیوانی چې موږ روټی نه بس پیم نو روپ لګا نه زناور څه بیا په یو منځ کې لګا هغه افریقي هغه ځنګل ولا خلک په سن چې وي هر څه پانی هم بیا خور نه هغه افریقي ولا کسر وي شنه پانی هم بیا خور ورته په خور دې ظالم ته دا ختمی کا نور روډ ولا چې شاید سمول راغشت خپل وی مال بل بل چې مړي ګټ په چرو نه درې روډ یو په ځان نه کوم او دې وی پراټي مېرو بڑی ساده روټي